چې دی هغه بیسه بیگونه وجل، نو دا یتیمانان به ماشومانان پاتې دي، درې سالونه دي، یو دا ماشوم بچی دی، دې سره به ته څه کوې او د حکومت ته څه غوښتنه غواړې؟ واپس را ته لارې کې وجل دی، بیسه بیگونه یې وجل دی، موږ سره زیاتې شی دی، ماته د ماشومان پاتې شي دي، زه به دوه سره څه کوم؟ زه د حکومت نه غواړم چې هغه ګرفتار کړي او پانسي دي کړي. مور دا راته ووایه چې زوی چې دی هغه ستا قتل شوی دی، په څه وجه قتل شوی دی؟ بیگونه بیسه، بیگونه بیسه تللی سر خپلې مزدورۍ له خپله مزدوري کړ ده راته کور ته پلی کړی له سودا مودا کړو، دا غریبي ده زموږ، دا جونګړې ده، دا خاورې ده، خپله د لاس مزدوري هغه یې کوله، خپل جات کوله، توخه راوړه، ما ته ته بانانه کونډه پاتې شې دي سره به زه څه کوم؟ دا راته ووایه چې دی پولیس د هغوی د کاروای نه ته مطمئن یې که نه؟ نه نه مطمئن. نه نو سروزرین چې دی دغه پیسې پولیس اخلي او قاتل چې دی قاتل اپله به چاکره ناسي. صحیح ده. دا راته ووایه چې ستا مشر زوی خو لاړ، دغه بال بچ د هغې به څه کېږي ته پخپله؟ نو بال بچ خو ناست دي دلته. جی حقوق کتونکو، زه دې وخت کې د سروزرین قبر سره یم او دا وخت دغه یتیمانان چې دي هغه دا تاسو کتی شئ، درې لوڼې دي، یو یې دا ماشوم بچی دی چې بېګناه قتل شوی دی او مزدوری له تللی و د روژه په خوله باندې کې معاشي حالات یې داسې دي چې په روژه کې هم جاړی له تللی او یو ظالم وحشي درنده چې دی بېسه بېګناه چې نه هغه سره څه تعلق و نه څه معاملات و نه یې پېژنده بر ناقه یې هغه چې دی وجل دی. یو میاشت وشوه پولیسو دوله د 24 ګنټو ټایم ورکړی چې په 24 ګنټو کې دننه موږ به قاتلان چې دي ګرفتاره کوو. یو میاشت وشوه هغه قاتلان چې دي هغه لا نه دي ګرفتاره شوي، نو دا ماشومانان غوښتنه کوي او دا یو مطالبه کوي حکومت وقت نه چې هغه دې د ری دی پلار قاتل چې دی هغه دې فوري طور باندې کې ګرفتار کړي. ستا نوم څه دی؟ اسما. اسما بچی سکول لوي؟ نه وای. ښه، دا راته ووایه پلار ستا څه شو؟ مړ شوی دی. ولې مړ شوی دی؟ سهار کار له تللی وو، ما هم مړ راوړ. ولې بچیه؟ کار نه راته، هلته چا وجل. نو ولې وجل دی؟ دا پته ته شته اسپیس یې وجل. نو اوس په څنګه تاسو له پلار ماښام ته څه شی راړ؟ سامان به یې راړ. اوس په څوک راړي؟ اوس څوک نشته. څوک نشته؟ نه. دا ترونه دي هغه جدا پاتې کېږي، غریبانان دي. هغه هم غریبانان دي، ځان له کار کوي. او ستا وروڼه څوک دي؟ دقه یو ورور دی ستا؟ دا خور ستا د هغې څه نوم دی؟ بسمه. او درې څه نوم دی؟ منیبه. نو اوس حکومت ته څه غوښتنه کوي؟ پولیس څه چلو کوي؟ انصاف میلاو. انصاف میلاو شي. څه نوم څه دی؟ شافرین. شافرین. شافرین ستا مشر ورور سروزرین په کوم بنیاد باندې کې ولې قتل شوی دی؟ یاره جی تللی وو مزدورۍ له خپلې مزدورۍ له خپلې غریبۍ له تللی وو او لارې منې راته او دا کس راغی او لاره کې وویشته بېګناه. موږ یې نه پېژنو نه یې جنو، زموږ ورسره نه څه خبره او نه ورسره پوله پټۍ شریک وو او بېسه بېګناه یې مړی کړ دی. اوس روک دی، پولیس هغه نه نیسي دي سر یې نه. ولې نه نیسي؟ پولیسو پیسې اخیستې دي، نه نیسي. یو میاشت وشله او قاتل نه نسلی کېږي، دوه ورځو کې دننه قاتل نسلی کېږي او پولیسو میاشت وشله او موږ ځو او راځو او هغه وایي چې موږ نن نه شو اثار نه شو او ناس پتاڼۍ کې دي او ځي جالي دغه جوړی راپورټ وایي موږ پلان کې ځای ته لیو، پلان کې ځای ته دی. هغه ماما دی، هغه لکه هغه ورسړي ځي او هلته کې یو ځای ته بي یا بل ځای ته وایي چې دلته کې دی او هلته کې دی او ګرځي ورسړي. مطمئن نه یو موږ د سر نه نسي. غټ چې کوم اعلی چارواکي دي، وزیر اعلی، چیف جسټس آف پاکستان او ډي اي جي هزاره او آی جی
کی پی کی دغه نه څه غوښتنه دی ایګی نه او کی دغه نه ایګی نه او وزیر اعلی نه مونږ دا انصاف غواړو چې مونږ ته د انصاف میلو شي دا مسلم دی ونه سلی شي مونږ ته دمکیانی راکای کله مونږ پلان کې ولو کله مونږ پلان کې ولو روزانه مونږ ته دمکیانی میلو کې پولیس هغه نه نسی مونږ ته د انصاف میلو شي سار چې هغه مونږ بل ولی دغه بسوک ذمہ واری پولیس هغه نه نسی استاس خیالات دی د پولیسو نو تاسو مطمئن یې د پولیسو نو خدا خبر ده چې اول وخت کې مونږ مطمئن یو ډیر زیات اوس فیاض صاحب دی او وارث خان صاحب دی نو هغه مونږ ته اول ډیر زیات تسلی راکوله چې مونږ نن کوو سار کوو اولې هوې د شپې لسو گرفتاری کوو د هغې نه پسې داسې خبره وکړه چې مونږ نن کوو سار کوو مونږ یو ځای چاپه لګوو بل ځای لګوو نو اوس خبره ټوله یحیدو طرف ته روانه ده نو اوس یې مونږ څه په بند نه کیږو خلوی جنن یا سار یا مونږ جرګه کوو یا دا څه مطالبه کوي د حکومت نه څه کوي یا د اعلی د حکومت نه مونږ دا دغه کوو د اعلی چارواکو نه چې مونږ ته د انصاف میلاو شي مونږ سره ظلم شي دی مونږ سره زیاتې شي دی اوس مزید مونږ لومه دمکیانی راکې صحیح شو نو زمونږ دغه نه دا دغه درخواست چې مونږ سره دی انصاف وشي صحیح شو بیا د دې کې زمونږ د قوم مشران دي د قوم مشر فیاض جمال ملکال چې دی نو هغه د زمونږ د درخواست چې هغه د مونږ سره دی کې تعاونو کې او مونږ سره دی برفور مرسته وکي مان رحیم خو غتون کو په دا محل ز بفکه ولاړم او دا کوم ځوانان چې تاسو ما سره وینئ دا بیسیکلی د رو بیس چې دی هغه د بډګرام دی د نوې په ده کې پسمنده بډرام نه د دشمنو او د جنگونو دی خبرو اترو نه دو ځان بار را وخلو کوشش وکړو او ضلع منصری تحصیل بفی ته چې دی دلته دو راله دې ځای کې ځمکې ځان له مزدوري چې ده هغه شروع کړه او شاید په دې وجې سره چې د رو رس خشي او په دې نیت سره راغلي چې ماشومانانې تعلیم وکړي او ځان له مزدوري چې ده هغه وکړي او د جنګ جګړو نه په امان شي تېرې شوې دیارلسمې روزې مانې کې سرو زرین نومې ځوان چې هغه مزدورۍ لتلې دیاړیګرو په پټو کې بیکار کاو هغه لک خپل مرګرو سره روان د ورځې دولس بجو پورې هغه ځای کې پټي کې مزدوري وکړه بیا کور ته راته او یو دوکان ته لاړ او هلته نه ځان له خټکې ماښام رو جمعاتې دپاره چې دی هغه یې واغسته نو په دغه چې کله هغه دا خټکې ځان له رو جمعاتې واغسته په لارې روان وو سره مرګري وو مرګرو یو بل سره ګپ لګاو او دې خټکې نه چېرته خوشبو راتله نو دوی چې دا خو ډېر ښایسته خټکې دی بین ته راځي او مزاق ته پاره وی لکه چوکۍ راړه چې دا نیم کو اوخرو ګپې لګاو نو دغه دوران کې یو بل کوم چې دا قاتل لی رضوان نومې دی دې په دغه وخت کې تیرېده دې چې کله تیرېده نو دې لکانو خندل نو هغه مخې نه راوګرځېد دو ته وی چې بای دا تاسو ما سره وخندل نو دو ورته مخې نه وی چې بای تا مونږ نه پیژنو نه تا سره زمونږ تعلق شته په ژوند کې لول ځل مانې کې ته مونږ ولیدلې زمونږ تا سره سویمه ده چې مونږ تا سره وخاندو خو دو د هغه ځای نه لاړل او هغه ظالم چې دی هغه تقریبا درې کیلومتره لرې دو پسې په موټرسایکل شاته نه راغللی او چې کله دې ځای لا رارسېدللی تاسو به فوټیج کې وګورئ په دې ځای کې د مانې کې ډس کړ دی چې کله یې ډس کړ دی دو سره چې کوم نور ملګري وو هغو په ذهن کې دا خبره وه چرته اسی ګولې د مانه کې تل لا لګیدل لا دی بيو شې دی د دوی کله هسپتال ته وړ نو سر زرین چې دی هغه د دې دنیا نه تلې و دغې نه رسو دی غریبانو چونکی دو مایګریټ شې دی د بډګرام نه دو احتجاج مو وکړو کې کې اچ بلاک خو پولیس دولا تسلی ورکړه چې د لسو بجو د شپې لسو بجو پورې با قاتل چې دی غمن گرفتار کړي هغه لسو بجې خلصتي یو میاشت نن چې دغه پوره شو او هغه قاتل چې دی هغه پولیس گرفتار نه کړ دې ځکه سوال دا پیدا کیږي چې انتظامیه د سې شینوم دی پولیس چې دی هغه به دی غریبانو ته تحفظ کول ورکي څنګه چې دی کسانو مونږ ته ووي او دوته هغه د قاتل د کورنۍ نه د فیملیانو نه دوباره دوته کالس کیږي دوله مزید دم کې نه چې دی هغه ورکول کیږي نو درو د نورو کوم دا بیرونه چې پاتې دي د روز ژوند چې دی هغه هم په خطر کې دی یو ته نرور تللې بے ګنا او بلې غاړه دوته دوباره چې دی دمکیانې د قتل ملاویږي مونږ غوښتنه کوو د آی جی کے پی کے نه ڈی آی جی هزاره نه او ڈی پی او نه او تانا ایس ایچ او بفنه چې هغه د فوري طور باندې کې دا کوم د
سروزرین قاتل رضوان چې دی هغه دی فوری طور باندې گرفتاره کړي. که هغه گرفتاره نکړی شي ډسټرکټ بډګرام کې د سروزرین په مرګ باندې کې خلکو کې یو غټ اشتعال چې دی هغه پاتې کیږي. ولې چې هغه بېګنا قتل شوی دی او هغه چې دی یتیمانان چې دی هغه یو یتیم دی او درې چې دی جنکۍ دي دا ته هغه نه پاتې شوی دي. دغه میل بوډا والد صاحب پاتې دی او یو بیوه چې د هغه نه پاتې شوی ده. سنی ګنا کړ دی نور ته خپل ګناه معلوم دی یو غریب سړی و. نو خلک چې دی د بډګرام خلک په دې واقعا باندې کې هغو کې انتہائی بېچینی انتہائی دکھ چې دی هغه هغو کې پیدا شوی دی او انقریب دو دا انصاف ور نه کړو. نو خلک په د سرو زرین دپاره کې کې ایچ هم بندی سی پیک ته به هم راځي او تر هغې پورې به سی پیک بلاک کوي چې څو پورې دا قاتل بیا نه گرفتاره شي. نو موږ غوښتنه کوو چې د امن و امان صورتحال هم برقرار پاتې شي او د پولیسو چې کوم ذمهداري ده هغه خپل ذمهداري ادا کړي او دا قاتل چې دی فوري طور باندې کې گرفتار کړي.